بسم الله الرحمن الرحیم. نړیوال په افغانستان کې د اسلامی امارت د مخالفو وسلوالو ډلو د نم لاتړ ډاډ ورکړی. د بهرنیو چارو وزیر امیر خان متکی پرون د علماو په غونډه کې ویلي ټولې نړۍ ورته دا ډاډ ورکړی چې د دوی د وسلوالو مخالفینو ملاتړ نه کوي. نوموړی زیاتوي چې پرته له امنیت او مخدره موادو نور ټول مسایل د افغانستان کورنۍ مسایل دي او چاته پکې د مداخله حق نور کوي. په دې لړ کې شنن کې بیا په دې نظر دی د افغانستان روان وضعیت په اړه د نړیوالو پر سیاستونو نیوکې کوي او وایي د نړیوالو له لورې پر افغانستان د لګیدلو بندیزونو ته په پام سره د امریکا او سرپرست حکومت د دوهې تړون ته ژمن پاته سي. اوس پوښتنه دلته پیدا کېږي چې څوک د دوهې تړون ته ژمن نه دي پاته سوي. نن پر همدې مسایلو د انجینر نقیب بغفاري سیاست شننکي سره بحث پرې کوو چې دوهې تړون چا نقض کړی دی. د لندن څخه ښاغلی غفاري زموږ سره د سکایپ له کرښې واصل دی. ښاغلی غفاري په خیر راسي نن خبرې ته. درنو لیدونکو کتونکو تاسو زموږ سره ملتیا وکړئ. د خپرونه زه سید فرید احمد لطفي درته وړاندې کوم. غفاري صاحب که په پیل کې تاسو دا راته ووایاست چې چا له دوهې تړون نقض کړی دی ستاسو په فکر سره. مننه فرید جان، زه خپل سلامونه او نیکې هیلې د ژوندون تلویزیون محترمه کارمندانو ته، ټولو مشرانو، کشرانو، زلمیانو ته وړاندې کوم او ستاسو په طریقه د هېواد ټولو سوله دوستو افغانانو په وطن او ازادۍ مینو افغانانو ته وړاندې کوم. بله، وعلیکم السلام. تړون خو تر دا اوسه پورې دوی یو بل متهمیي واقعیتونه نه وایي چې چا نقص کړی دی. د دوی په تړون کې خوشبختانه هغه کارونه چې تر اوسه پورې پیل شوي دي سوي دي. موږ وینو چې وطن ښه لوري ته روان دی. لومړی سوله او امنیت د جګړې اور ګل شوی دی او جګړه پای ته رسېدلې ده. دا یو نیک اقدام دی. ولې بیا هم هغه څه چې لازمه ده اوچت قدمونه نه اخیستل کېږي. دوی سپینې خبرې نه کوي. امریکایان دوی متهمي چې تاسې د دوهې له قرارداد څخه تر اوسه هغه څه چې لازمه ده نم ده تطبیق کړی او امارات اسلامي هم امریکایان نقصي چې موږ تطبیق کړی ده او تاسې موږ په رسمیت نه پېژنئ. در حال چې دواړه باید سره تعامل وکړو، سره نږدې شي، یو بل ته ولس ته باید سپینې خبرې وکړي. د دې په خاطر باندې دا اوس مثلا امریکایان په دې مسایلو باندې دوی تقاضا کوي له دوی څخه. دوی ښه قدمونه اخیستي. امارات اسلامي ولې بعضې ناخوالې تر اوسه شته دي. حقوق بشر مسله تر اوسه نه ده حل شوې. د ښځو سره دلته هغه څه چې نړیوال غواړي هغه څه لازم امکانات نه شته. ښځو ته ونډه نه ده ورکړل شوې ده. د نجونو ښځو په مقابل کې یو ډول تعصب ښکاره څرګندېږي. د نجونو ښوونځي نه دي پرانستل شوي. پوهنتونونه دروازې تړلي دي. ښاغلی غفاري، بله ښاغلی غفاري، تاسو دلته د دوهې نقص کوونکي کوم لوري بولئ چې د دوهې تړون چا نقص کړی دی ستاسو په فکر؟ اوس خو داسې څرګندېږي چې هلته یو حاکمیت شته. په افغانستان کې حاکمیت شته خو نړیوال باید اوس اوچت قدمونه واخلي. د دې په خاطر باندې داسې نه پرېږدي. دا نه برمنډېږي د افغانستان خلکو ته. دوی هغه دوی اتهامي متهمي او هغه دوی دوی د هغه په خاطر باندې دوی باید بربنده لوچې خبرې وکړي. پرون دغه د هغه غونډه علما یې راټول کړي وو خو دوی هماغه خپل یوازې خپل ملایان راټولوي. دا نور د پوهنتون استادان، نور نخبگان، نور خلکو ته سهم نه ورکوي. د هغه په خاطر باندې دا دولت دوی په خپله ملایان راڅرخي، مولوي صاحبان راڅرخي. د هغه په خاطر باندې هم دوی فکر کوم هغسې چې لازمه ده قدمونه نه اخلي او هم امریکایان غربیان داسې اوچت قدمونه نه اخلي په دې هکله باندې او خلکو ته روکانه هغه نه ورکوي. بله ښاغلی غفاري، د تیر شل کلن یا د تیر سول سیزو په پرتله اوسنی نظام چې راغلی چې وایي چې فساد په افغانستان کې ورک سوی، زورواکي ورکه سوې، د ډیرو هغه څه چې په افغانستان کې باید نه وای ترسره سوي مخه نیول سوې ده او مستقل حکومت ځان اعلانوي یا وایي چې موږ مستقل حکومت یو. ستاسو نظر په دې تړاو څه دی؟ د تیر سول سیزو راهیسې اوسنی حکومت یا اوسنی حکومتولۍ چارې څنګه ارزوئ؟
منګه وینو هر شی په سترګو باندې وینو، له دې څخه هیڅوک سترګې نشي پټولی چې اوسنی حاکمیت په بل افغانستان کې ټینګ شوی ده، په ټول افغانستان په ټوله جغرافیه باندې یو مرکزي حکومت تامین شوی ده. دا ډېر نیک اقدام دی. بل هغه کارونه چې دوی کړي دي، مثلا د مواد مخدرو موادو چې افغانستان په مرکز بدل شو، تقریبا تاسو فکر وکړئ په افغانستان غونې یو مظلوم ملت جنگ ځپلی ملت کې چې 4 میلیونه د مخدرو موادو محتاطین دلته وو، دا یعنې دا 4 میلیونه په قربانۍ کې حساب شوي وو. ولې خوشبختانه چې په دې اکله دوی ډېر اوچت او ګوتلي ګامونه پورته کړي دي، دا موږ د قدر وړ بولو. سوله او امنیت تامین شوی ده، سلاوې ټولې شوي دي، جګړه نشته. د ورځې به 500 څلور سوه نفر زموږ هدیرو ته تلل، اوس شکر دې حالات څخه موږ وتلي یاستو. دا نیک کارونه دي، ولی اوس خو د سولې په امنیت سره جوړونه باید پیل شي. په جوړونه کې باید ټول افغانان سم وخت، ټول افغانانو ته باید حق ورکړه، کادرونو ته باید حق ورکړه. دا اوس تر اوسه پورې لا زمونږ یو لویه کتله ځوان نسل غواړي چې وطن پرېږدي. دا کادرونه دي، دا د یو وطن سرمایه ده. ولی دا دوی بلی ښاغلی غفاري رازو، ستاسو د خبرو په دوام یا ستاسو د خبرو په ادامه، ښاغلی متکی وایي چې نړیوال یا بهرنیان نور هیوادونه نه غواړي چې زموږ هیواد راته جوړ کړي، او دا هیواد باید موږ تاسو په خپله جوړ کړو. نو چې په دې پوهیږو چې بهرنیان نه غواړي چې زموږ هیواد جوړ کړي یا د افغانستان پرمختګ وغواړي، نو ولې بیا پر ځوان نسل یا پر افغان خوندې د نجونو مکاتب یا هم د تعلیم دروازې د دوی پر مخ بندې دي؟ ستونزه چیرته ده؟ عمده سوال هم دلته ده، بله، چې دوی ولې تیر تاریخ څخه زده کړه نه کوي. ګورئ، موږ هغسې را روان یو لکه 1950 کال کې چې را روان وو. موږ عین هماغه کارونه کوو، هغه اشتباهات باید نور موږ تکرار نه کړو. موږ یو تاکیزبي ده، تاسو وګورئ یوازې دوی په که کینی که غونډې هم کوي، دوی خپل ملایان راټولوي، که فیصلې هم کوي، دوی هغه خپل هغه کوي. نورو خلکو ته باید وسیع ونډه ورکړي، کادرونو ته ورکړي. دلته که انجینران افغانان موږ لرو، که ډاکتران لرو، که مسلکي اقتصاددانان لرو، ولې دوی یوازې اتکا په هغه چا چې دوی سره په جنګ کې سهم اخیستی و هغو سره هغه کړی، در حالې چې یوازې جګړه خو بریالیتوب نه دی، جنګ خو بریالیتوب نه دی. دا خو د افغانستان ولس و چې دوی بریالیتوب ته ورسولي. اوس دوی باید دا فیصلې ایسته کړي، د خلکو د ولس او د دوی ترمنځ یو لوی واټن چې ورځ په ورځ رامنځته کېږي، او دا زمینه د دې د مصالحو فعالیتونو رامنځته کوي، نارضایتیان زیاتوي. د دې مخه باید دوی ونیسي. دوی باید خپله لمنه خلاصه کړه، خپله غېږه باید نور هم وسیع کړه، پراخه کړه، چې ټول افغانان خپل ځانونه دلته وویني. دغه په خاطر باندې دا خو یوازینۍ لاره نه ده چې یوازې ملا صاحبان هغه کوي. تاسو وکړئ، دا 2 کاله تېرېږي، یوازې د نجونو د نصاب په حساب باندې دوی نشي کولای چې پروګرام طرحه کړه چې د نجونو مکتبونه خلاص کړي، د پوهنتونونه خلاص کړي. خو تاسو نور هم مرسته وغواړئ، له نورو ځوانانو. موږ ښه ښه استادان لرو، ښه ډاکتران لرو، ښه ښه پروفیسران د پوهنتون لرو. دا خو داسې نه کېږي چې ټول سابق ټول د پوهنتون استادان ټول خراب. ټول خو څوک نه خراب، په دې کې ډېر وطن پرسته په وطن او ازادۍ مین خلک. بلی، ښاغلی غفاري، نړۍ تاسو وینئ چې ورځ تر بلې پرمختګ کوي. ښه مثال انډیا ده. انډیا هیواد به تاسو ولیدلی چې په دې وروستیو کې ډېر پرمختګ کړی، او نړۍ ورځ تر بلې پرمختګ کوي، او موږ په څه اخته یو. دغه د نجونو د مکاتب پر مسله هم کېږو، سیاسي اړخ لري ستاسو په فکر؟ بلکل بلکل، خو دلته یوه رڼا نه لیدل کېږي فریدجان. خلک مطمئنه کېږي نه، خلک خو مجبور دي د خپلو اولادونو د روښانه په خاطر وطن پرېږدي. دا اکثریت خلک چې وطن نه وځي، د خپلو اولادونو لپاره وځي، ځکه دلته د ښوونځي دروازې پرې تړلي دي. نو دا ناخواله خو دوی خپله ویني. بلی، ښاغلی غفاري، چې ناخوالې دوی ویني او بیا د دې ناخوالو مخه ولې نه نیول کېږي؟ اوسنی حکومت وایي چې موږ د افغانستان د ولس په خوښه حکومت کوو، او دا دوی مني چې موږ دی یا دې ولس بریالیتوب ته رسولی. نو بیا ولې د ولس غوښتنې ته لومړیتوب نه ورکول کېږي؟
زما په نظر د دې په خاطر باندې چې دوی بعضي ښه اقدامونه کوي، دا څو ورځې مخکې ما ولید سرپرست د وزارت داخلي جناب حقانی صاحب ولایتونو ته سفرونه وکړل، هلته د خلکو راټولول، ولې په تالارونو کې په سالونونو کې بیا هماغه د دوی خلک لیدل کېږي، یعنی د نورو خلکو غږ هم باید واورېدل شي. بله ورځ ما پرون هم په شمشاد تلویزیون کې هم ما دا خبره وکړه، څومره وړاندې څو ورځې وړاندې د جناب مولوي صاحب کبیر سره هغه هلته دا ځوانان راغوښتي په طلوع تلویزیون کې، فکر کوم هلته زلمیانو همالته ډېرې ښې خبرې وکړې. له هغې جملې څخه هلته یو استاد د پوهنتون فکر کوم مومن صاحب، هغه همالته د وزیر صاحب د تحصیلات عالي هم ناست و، شیخ صاحب نه پوښتنه وکړه چې شیخ صاحب به څه وخت د افغانستان ولس ته ووایي چې دغه د ښوونځي خلاصېږي. دغه په خاطر باندې دوه کاله ضایع کېدل. تاسو وګورئ چې یو ماشوم په کور کې ناست دی، دغه دوه کاله ځوان شاته لویږي، دوه کاله وروسته هغه ډاکټر کېږي، دوه کاله وروسته هغه نرس کېږي، دوه کاله دغه ځوان هغه کېږي، دا خو همداسې ټولنه وروسته پاتې کېږي، دوه کاله دا ټولنه وروسته پاتې کېږي. دا بدبختیو ته دوی بدمتوجه دي چې پروسږ کال په پکتیا کې زلزله وشوه. تاسو ولیدل چې هلته څومره د موږ خویندې میندې لورګانې د عادي زخم څخه په حق ورسېدلې. دا خو د دې په خاطر ټول دا چیغې ویلې چې زنانه ډاکټر موږ ته راولېږي، زنانه ډاکټر له کوم ځای راولېږي که پکتیا کې پوهنتون جوړ نه شي. داسې زه خبرې یم چې داسې محصلینې دي چې یو سمستر پاتې په کور کې ناستې دي چې هغه ډاکټره شي، هغه نرس شي، هغه انجینیر شي، هغه قاضی شي. دغه په خاطر باندې بله ښاغلی غفاري، یو زموږ تاسو حکومتولي او کورنۍ مسایل دي او یو د نړیوال غوښتنې. نړیوال اوسنی حکومت وایي چې نړیوال د نجونو زده کړې، د نجونو حقونه، بشري حقونه چې نقصي وي، د ښځو کار مسله، دا یو بهانه لټوي. نو اصلا غوښتنې څه دي د اوسنی حکومت څخه؟ څه غوښتل کېږي چې دا یو بهانه ده؟ د اوسنی حکومت خو وګوره په اوسنۍ کابینه کې څه فرق کوي که یو مېرمن هم هلته وزیره اوسي، څه فرق کوي که یو مېرمن هم چېرته رئیسه اوسي؟ بله، ولې موږ داسې مېرمنې کمې لرو؟ نه لرو، خو لرو یې شکر. دا اوس د موږ په دغه تېر پارلمان کې د مېرمنو ډېر فعاله ونډه اخیستله، هغه ته د حق غږ یې پورته کول نسبت نارینه وو ته. ډېرې پاکې مېرمنې موږ درلودې چې د هغه د خلکو چیغه یې پورته کوله. دا په دغه تېرو جګړو کې هغومره چې زموږ مېرمنې ځورول شوي دي، زموږ نارینه خو نه دي ځورول شوي. تاسې وګورئ هرې مور ته چې د دې زوی به خدای پاماني ترې وکړه، ټوټې به یې د وجود به یې د چا به راوړي، د چا به نه، د چا به یو نښه به یې ورته راوړه. دا څومره سخت کار ده، څومره رنج دوی سره ګالل. اصل اصل جهاد دغو مېرمنو کړی ده، دا زموږ خویندو میندو دې وکړی ده. تاسې فکر وکړئ د هغې په خاطر ولې دوی ته هېڅ حق نه ورکول کېږي؟ دا خو ښه نه ده چې په هغه ټیټو ساتو کې پرېږده چې په پوهنتون کې د موږ استادانې مېرمنې اوسي، ځکه موږ نارینه وو خو ډېر غټ زړونه هم غټ دي، ښه جنګونه کولی شو. ولې اوس خو د جنګ لړۍ تېره شوې، راځئ چې دا زخمونه ملهم پیکې دي، پټۍ پیکې دي، چې موږ سولې ته ورسېږو. دا لاره ده، د لوی خدای لاره خو دا رحم ده، مهرباني ده. دا خو دا جنګونه خو موږ ډېر وکړو، دا کلونه کلونه راورسېږو. د خلکو ارمان دغه و چې یو وری دا توپک له شقي نه ایست، موږ د لاپې پټاقې دا خو ډېر ولیدل. بله، دغه په خاطر هر اوزبک ته موږ باید د دوستم په سترګه ونه ګورو. دا غلطه خبره ده، هزارې ته د خلیلي په سترګه باید ونه ګورو، هر پښتون ته د ګلبدین حکمتیار صاحب په سترګه باید ونه ګورو، هر تاجک ته باید عطا محمد په سترګه ونه ګورو. دا خو ټول خلک ولیدل، دغه په خاطر باندې نور خلک دلته ډېر شریف با وجدان خلک دي، په دې وطن باندې هغومره مین دي لکه دوی چې وایي چې زه مین یم. تا طالب صاحب نه په دې وطن باندې هر وطن دي، هر بچی دي دې وطن دومره مین ده، داسې فکر وکړي. نو دا کارونه خو موږ وکړو، دا کارونه خو باید تېر تاریخ ته باید زده کړه وکړو، نن باید موږ د سبا لپاره تصمیم ونیسو، موږ تېرې غلطۍ باید ونه کړو. دا ښه کارونه شروع شوي دي. دا اوس کابل ښار په وال د پاکېدو کې ده، دا د مخدرو موادو پر ضد باندې دا مبارزه، دا ډېر ښه کار شوی ده، سوله او امنیت شوی ده.
دا ښه کارونه دی، ولې ښه کارونه دا نور خلک هم باید پکې ګډون وکړي، هر سړی باید په دوی په څنګ کې ځان ووي. ښاغلی غفاري، ما مخکې یادونه وکړه چې نړیوال څه غواړي د افغانستان څخه چې دا څو لسیزې افغانان ځورول کېږي په کور دننه. اوسنی حکومت د دې کومې غوښتنې چې نړیوالې لري بهانه ورته لټوي یا بهانه یې یادوي، څه غواړي اصلا نړیوال؟ دلته د هوایي حریم موضوع هم ده چې په بار بار د وزارت دفاع لخوا ویل کېږي چې زموږ هوایي حریم اشغال په شمول د نورو چارواکو، اوس د هوایي حریم د کنټرول لپاره څه ته اړتیا ویني؟ او څه غواړي نړۍ له افغانستان څخه په شمول د سیمې هیوادونه مثلا روسیا، چین، همداسې زموږ ځینې نور ګاونډیان؟ پریچان زه ما په نظر نړیوال هم هغه خپلو موخو ته رسېدل غواړي، ځکه چې دی دا هغه د جنګ مرکز و، د نړیوال جګړې مرکز افغانستان ګرځېدلی، د نړیوال تروریزم سره په جګړه کې دا منطقه نښتې وه. بدبختانه چې افغانان، بدبختانه چې د تېرو 50 کلو کې دلته مونږ د څو دا افغانستان د څو قدرتونو د هغه د تقابل مرکز دا ځای ګرځېدله. له ټولې دنیا څخه تاسو ولیدله چې دلته تروریستان، جګړه ماران راتله دلته د خپلو شخصي موخو لپاره، د افغانستان د جهاد تر نامه لاندې دلته جګړه روان وه، او نړیوال هم له دې جګړې څخه ستړي چې وو، افغانان د دې جګړې قرباني وو. دا حالت اوس نړیوال له دې ځای څخه بیریږي، ځکه هغې خواته دا جګړه خو تر اوسه ختمه نه ده. تاسې وګورئ، آی اس آی شپه ورځ د پاکستان هغه شپه ورځ تلتی کې ډېری دا د مونږ ګاونډي ملکونه د افغانستان په جګړه کې دلته خپل ژوند ویني، هغه د ژوندي په همدې باندې پاتې دي، د مونږ په قربانیو باندې. د هغه په خاطر نړیوالو همیش مونږ ته د ګاونډیانو له سترګو کتل. خوشبختانه که دغه تیرو 10 کلو کې کلی وتره په مونږ ډېرې سترې قربانۍ ورکړې، وطن مو تباه شه، ځوانان مو ووژل شه، او وطن مو په هدیره بدل شه، جنازې مو بمبار شه، ودونه مو بمبار شه، کورونه مو ړنګ شه، مسجدونه مو وران شه، څه ناخوالې نه وې چې په مونږ باندې تېرې شه. په یو شی ډېر ښه کار وشه چې نړیوالو دلته افغانستان خپله ولیده چې دا خلک تروریستان نه دي، دا خلک په وطن او ازادۍ مین دي، دوی فقط خپله ازادۍ په خاطر باندې جنګېږي. دا ډېره ستره هغه وه. اوس دغه نړیوال هم چې دا فشارونه راوړي د دې په خاطر باندې چې دوی د خپلو خلکو ته جوابدهي دي چې دلته داسې یو حکومت باید راشي چې هغه د نړیوالو نړۍ خو اوس یو کور سوی ده، یو کلی سوی ده. تاسو ته به تر معلومه ده چې دا یو خبره ده، ما په خبرې کوو ټوله دنیا په دې باندې خفلېږي. د هغه په خاطر باندې همداسې اوس ډېر حالات سوی ده. دا د ښځو حقوقو ته باید د مونږ اوسنی حکومت ډېره توجه کړي، ځکه د ښځو حقوقو د مخې ورځې چې د افغانستان جمهوریت له 1992 کال څخه جمهوریت سقوط وکړ، دي نقص دا د ښوونځیو دروازې له مخې ورځې تړل شوي دي. ولې مونږ باید اوس خلاص شي کړو؟ اوس خو باید هغه حالت را ونه ودو. تاسو وګورئ، په لومړۍ مرحله کې کله چې د طالبانو مشر ملا محمد عمر مجاهد خپل اصلاح په مځکه کېښوده، د روس اشغال چې ختم شه، هغه لاړ د مکتب دروازه، مکتب نه و پاتې اصلا، مکتب پاتې نه و. ولې یو کوټه یې خلاصه کړه چې هغه ته ځوانانو ته د تدریس ورکړي؟ اوس ولې دا کار نه کوي؟ اوس ملا محمد عمر مجاهد ژوندی وای، هغه پرېښوده چې دروازې د ښوونځیو تړلې وای، دغه لورګانې، دغه مسیحانې، دغه اولادونه ښوونځیو ته نه تللی، هغه دا منله، هېڅ صورت یې نه منله. دغه په خاطر باندې مونږ باید داسې لاړ شو چې مونږ خو وګټله، اوس ازادي مو ګټلې، ازادي خو په توره باندې، په پوهه او غیرتو توره باندې ساتل کېږي، او ازادي په قربانیو، په توره او په شجاعت باندې په لاس راځي چې مونږ دا وګټل. تاسو وګټله، تاسو طالبانو ګټلې، دې نه څوک سترګې نه چې پټې کولای. ولې د خلکو، د ولس، ولس تاسو سره و، چې وایي د خلکو زور، د خدای زور ده، کنه تاسو دا خوب هم نه لیده. بله ښاغلی غفاري، بله ښاغلی غفاري، تاسو نړۍ د یو کلیپ شان انځوروي، کچیری اوسنۍ حکومت خپل چاري د معیاري کوي، تاسو په خبره یا معیاري حکومت نه جوړي، خپل چاري د معیاري کوي، هدف مسلکی توب دی، د افغانستان برخلیک به څه وي؟
افغانستان باندې یو لمر راختلای ده، ولی دا لمر باید وساتل شي. موږ باید د روغې جوړې او وحدت په لار باندې لاړ شو. موږ باید تعامل ته سره نږدې شو. موږ نړیوالو سره باید ته لاس ورکړو. موږ بې نړیوالو کومکونو نړیوال موږ ته د موږ وطن نه جوړي. موږ دا وطن افغانان جوړي. د افغانانو په ټول د تاریخ کې بل څوک تاته نه جوړي فرید صاحب. افغانان دي چې جوړونه کوي، ولی نور خلکو سره نړیواله باید موږ سره مرسته وکړو. نړیوالو زموږ وطن وران کړی ده. د موږ 3 زره وات 900 مکتبونه تر هغه وخته پورې چې زه په افغانستان کې وم، یعنی تر 1991 یو نوي وم کال پورې سوځول شوي وو. په افغانستان کې ښوونځی نه و پاتې. دا اوس هم تاسو وګورئ، په دا 10 کلونو کې خیالي مکتبونه هر چېرته جوړ شوي وو، ولی ښوونځی نشته. اوس باید موږ تعامل وکړو، ملل متحد باندې فشار راوړو چې موږ ته ښوونځی جوړ کړه. په هر کلي کې د موږ ښوونځی نشته. موږ نه شو کولای خپلې لورګانې ولیږو په مځکه کېنو، په خټو کې، په باران کې. دا اوس زموږ زلمیان ګوره په دشتو کې امتحانونه د کانکور ورکړي. دا فشار باید راوړو، دا تقاضاوې ترې وکړو چې تا د ما مکتب بمبار کړی، مدرسې مې دې بمبار کړي، اوس خو دا راته جوړ کړه. ولې موږ فقط شپه ورځ لګیا یو د بلې خواته زورو؟ دا تعامل باید موږ وسره وکړو. موږ باید خپل حقونه له نړیوالې ټولنې نه وغواړو. موږ باید د دې ورانې ویجاړې آبادول له دوی نه وغواړو چې په دې حق له کومک راسره وکړي. د هغه په خاطر، ولې دا روغه جوړه په تعامل، په پوهه، په حوصلهمندۍ سره د غیب خاطر باندې موږ باید لاس ورکړو هر چاته، ځکه چې افغانستان دغه موقعیت داسې دی چې موږ تاسو وګورئ، موږ هغې خواته د یو سوپر پاور، دې خواته بل سوپر پاور، د چین، د هند، د هغه په منځ کې پراتې، او دا د سرطان دانه ده، د ISI تروریزم چې د دې تر شا ولاړ. بله، دا خو ټول ایران وګورئ، د سلیمانی بچیان دلته روزل شوي، دا خو ټول دا خو شته. دا توکي په موږ باندې روانې وي، د موږ تر ارګه پورې جګړې نه راځي. دا وطن چا وژل، چا وران کړی؟ د هغه په خاطر اوس خو د دېو ډېره ډېره مننه ښاغلی غفاري. د خپرونې وخت ډېر کم دی. راځو په لنډو کې راته ووایاست، د ګاونډیانو پر وړاندې باید څه ډول سیاست غوره شي د اوسني حکومت لخوا؟ په کټ په یوه دقیقه کې تاسو خپلې خبرې را خلاصې کړئ. فقط د ګاونډیانو په هکله، د نړیوالو په هکله، موږ باید خپل ملي وحدت وساتو. موږ باید خپل ځانونه قوي کړو. موږ دوی څخه هغه شی وخوړو چې دوی د موږ په کورنۍ چارو کې مداخله ونه کړو. موږ د چا په کورنۍ چارو کې هېڅکله مداخله نه ده کړې. دا دوی وو چې همیشه مداخله کوله. موږ دا مداخلې فقط په خپل ملي وحدت سره ونه کړو. بله ښاغلی غفاري، تاسو پر همدې موضوع لږ تمکیږو. تاسو وایاس چې په وار وار اوسني حکومت هم ویل چې موږ د چا په کورنۍ چارو کې مداخله نه کوو، د افغانستان خاوره د چا پر ضد نه کارول کېږي. هر حکومت هم دا یادونه کوي. اوس پاکستان کله ناکله تور پورې کوي چې ټي ټي فی چې د پاکستان پوځ پر ضد جګړه کوي په پاکستان کې، کله داسې تور پورې کوي چې د افغانستان څخه موږ ته خطر دی. نو دا ټي ټي پی چې کچیر د دې ته خطر دی د افغانستان څخه، ولې خپل خاوره بیا خپل سرحد دی یا خپل کومه کرشه چې موږ تاسو د دې ترمنځ لرو فرضي کرشه، ولې د دې کلک امنیتي تدابیر نه هم د اخوانه نیول کیږي او د دې خواخو اسلامي امارت بار بار یادونه کوي چې موږ خپل سرحدونه ساتلي او په دې وروستي کې 40% زیاتوالی هم راغلی دی په فوز کې؟ پاکستان خو تاسو ته معلوم دی فری صاحب، پاکستان له اول ورځې، له د ایجاد له ورځې، هغه دروغې همیش په موږ پسې دروغ ویلي، دروغې په موږ کې رواج کړي دي، دروغې موږ ته رالېږلي دي. زموږ د سره خوا په فضا دروغ ونیولې ده بدبختانه. د هغه په خاطر باندې تاسو ولیدل چې اسامه بن لادن نړۍ چیرته پیدا شو؟ قرباني افغانستان ورکوله، ولې پیدا کېده؟ په پنجاب کې. همدغسې دا ټي ټي پي، دا نور، دا څومره تروریستي ډلې چې دي، دا خو له خپل ځانه بچ کوي، په بل چا باندې اچوي دي. موږ خو همیش د تهمتونو قرباني شوي یاست، ولې اوس خو دوی یو ثبوت دي ورته وښيي.
بله دغه په خاطر دا بله ډیورن خط نه ده، دا دیناسور خط ده. بله دا پاکستان خو هغه ګوګل و چې د موږ درمندو ته ور اچاو، بله ولی اوس خدای خپل بام په کې سوځي. اوس ټي ټي پی پیدا سه، ټي ټي پی په افغانستان کې چیرته ده؟ هماغه خپل ساحه کې ده، هلته خو یو ټي ټي پی نه ده. هلته خو د بلوچ ازادي خواهان دي، هلته د سند ازادي خواهان دي، هلته پښتانه راپورته شوي خپل حق غواړي. هلته 80,000 پښتانه تا ووژل، هغه قاتل معلوم نه ده. هلته دا درون تیاری هم دی خوا د خطې تمام ورځ افغانان وژل، هم هغې خوا یې وژل. دا خو دا څوک وو چې دا وژل کېدل؟ دا ټول ټي ټي پي وو. بل دغه خاطر پاکستان خو همیش دغه اتهام ورکي، هغه د خپل د خپلو جنایاتو د پټولو په خاطر باندې دا اتهام. ډیره مننه ښاغلی غفاري. پاک لنډو کې کراته وس یو شته بل اشاره کو، پاکستان یو مستقل هیواد دی، په لنډو کې په څو ثانیو کې. پاکستان غواړي خپل ځان مستقل کولی، مستقل کېدای نه شي، ځکه پاکستان مثلا پاکستان نیمدغه لپاره جوړ شوی دی، استعمال لپاره جوړ شوی. پاکستان خپله نشته، پاکستان اصلا وجود نه لري. پاکستان جوړ شوی دی د خاطر نه باندې نه. تاسو فکر وکړئ، د پاکستان دا د ضرب غضب عملیات دا اردو چې خپل خلکو باندې ټانګونه استعمالوي، بله خپل ملت باندې ډېر ډېر من دا پاکستانیان نه و. بله ډېر ډېر من ښاغلی نقیب غفاري. پاکستانیان نه کوي. ډېر ډېر مننه ښاغلی نقیب غفاري. د خبرونې وخت پای ته ورسېدې. راتلونکي کې بیا زموږ سره بحث وکړو. درنو لیدونکو، ستاسو د ملتیا او ګډون څخه هم نړۍ مننه.